اوس به کوېشن نمبر 3 پارت 3 سالو کوم. پارت 3 دی 4x square plus 3x is equal to 0. 4x square plus 3x is equal to 0. د دې سولوشن به را باینډ کوم بای کوادریټک فارمولا. اول به دا جنرال پام سره کمپیر کوم. compare with general quadratic equation. ax square plus bx plus c is equal to 0. we get the baraki the a value. a به برابر شي د 4 b به برابر شي د 3 او کانسټنټ ټرم پکې نشته نو کانسټنټ ټرم به شي 0 by quadratic formula. by quadratic formula به اوس سالو کوم. د a b c values به په quadratic equation کې پوټ کوم. quadratic equation quadratic formula داسې ده minus b plus minus b square minus 4ac square root divided by 2a. Substitute the values of a, b, c. The a, b, c value په دې given quadratic formula کې زه پوټ کوم. simplification به وکم نو د x solution به مالا راکړي. نو x is equal to minus په خپل ځای د b value د 3 plus minus په خپل ځای square root b square. b square برابر دی 3 نو 3 square به شي minus 4 into a. د a value دا 4 into c. د c value دا 0 ځکه چې constant term پکې نشته. divided by 2 into a 4. د اوس simplification وکم. minus 3 plus minus 3 square برابر دی د 9 4 4 are 16 16 multiplied by 0 دینه براشي 0 divided by 8. بیا دا داسې لیکلی شم minus 3 په خپل ځای plus minus 9 minus 0 نه براشي 9 divided by 8. minus 3 plus minus 9 square root برابر دی د 3 یا دلته کې براشي زموږ سره 3 square او د multiplication نه براشي 0 whole square root. نو دا بیا داسې لیکلی شم 3 square square root. نو square او square root به کینسل شي نو 3 به ترې راشي. یا داسې وکړئ divided by 8. د x را له دوه ویلیو راکوي. x is equal to minus 3 plus minus 3 whole divided by 8. دا داسې لیکلی شم x به برابري د minus 3 plus 3 divided by 8 یا دا به برابري د minus 3 minus 3 divided by 8 یا دې برابر د x ویلیو به صحیح minus 3 plus 3 دا دواړه به کینسل شي 0 by 8 به شي. نو چې کله نامینیټر زموږ سره 0 وي او ډینامینیټر هر څه نو دا برابر د 0. د x یو سولوشن 0 راغلی. بیا که دې برابر اوس دلته به د x ویلیو صحیح x is equal to minus 3 minus 3 minus 6 divided by 8. دواړه په 2 باندې کېږي نو 2 4s are 8 او 2 3s are 6. نو د x دویم سولوشن څه دی minus 3 by 4 او دا دواړه سولوشن که زه په سیټ کې بند کړم
نو دې ته بیا موږ وایو سلیوشن سیټ. دا و په کویشن نمبر 3 کې. پارت 3. اوس په کویشن نمبر 3 کې پارت 4 سالو کوم. پارت 4 دی 3x into x minus 1 plus 1 is equal to 0. 3x into x minus 2 plus 1 is equal to 0. د دې سولوشن را پاینډ کوم. اول به دې سمپلیفیکیشن وکم. 3x به دوانو سره ملټیپلای کوم، سمپلیفیکیشن به وکم. د هغې نه بعد به کوادریټیک ایکویشن راشي. هغه کوادریټیک ایکویشن به جنرال فارم سره کمپیر کوم او د ایکس سولوشن به دې را پاینډ کوم. نو 3x چې 3 سره ملټیپلای شي دا به شي 3x سکویر. 3x به ماینس 2 سره ملټیپلای شي نو 2 3 are 6 او x په خپل ځای پلس 1 is equal to 0. دا اوس بای کوادریټیک ایکویشن سالو کوم. اول به دا د جنرال فارم سره کمپیر کوم. compare with general quadratic equation which is ax square plus bx plus c is equal to 0. چې کله دا دوانه ایکویشن کمپیر کوم نو موږ له به څه راکړي، موږ له به د a ویلیو راکړي. a به برابر شي د 3، b به برابر شي د -6 او c ټرم پکې دی 1 by quadratic فارمولا. دا ویلیو با زه په کوادریټک فارمولا کې پوټ کوم. کوادریټک فارمولا داسې ده -b پلس ماینس b سکویر ماینس 4ac هول سکویر روٹ ډیوایډډ بای 2a. ویلیوز به پکې پوټ کو. ماینس په خپل ځای د b ویلیو ده -6 پلس ماینس په خپل ځای b سکویر نو -6 سکویر او دا به شي -4 په خپل ځای د a ویلیو ده 3 او c ټرم دی 1 او هول سکویر روٹ divided by 2a. a ویلیو ده 3. اوس به صرف سمپلیفیکیشن وکړو. ماینس ماینس پلس 6 به شي پلس ماینس په خپل دی ساین نیگیټیو دی پاور ایون دی نو آنسر به زموږ سره پازیټیو راځي او 6 سکویر برابر دی 36. 4 3 are 12 12 1 are 12 ماینس په خپل ځای دی نه به راشي 12 سکویر روٹ ډیوایډډ بای 6. بیا داسې لیکلی شم 6 پلس ماینس 36 minus 12 برابر دی د 24 divided by 6. د 24 سکویر روٹ نه ایگزیسټ کیږي نو دا 24 به زه داسې دوه نمبر په ملټیپلیکیشن کې ولیکم چې د یو ټرم سکویر روٹ پکې خامخا ایگزیسټ کیږي. نو دا زه داسې لیکلی شم x is equal to 6 plus minus 24 په دې داسې لیکلی شم 4 multiplied by 6 divided by 6. 6 plus minus په خپل ځای 6 divided by 6. 6 plus minus square root 4 برابر دی د 2 multiplied by square root 6. په دې دوه ټرمونو کې 2 کامن دی نو 2 به دې کامن کړم دلته به پاتې شي 3 پلس ماینس دا 2 کامن دا به پاتې شي سکویر روٹ 6 ځکه چې 2 ته مونږه کامن اخیستی دی او ډیوایډ هول ډیوایډډ بای 6. 2 1 are 2 2 3 are 6. 3 plus minus square root 6 whole divided by 3. دا fraction زه داسې لیکلی شم 3 divided by 3 plus minus divided by 3 ځکه چې په ډینامینیټر کې دا 3 دا دې ټرم سره هم دی د دې ټرم سره هم دی که فرض که دا موږ سمپلیفای کړو نو واپس دا ټرم راځي. فریکشن دی فریکشن ایډیشن چې کوم نو ډینامینیټر سیم دی دا به ترې کامن راولم او نامینیټر به په خپل ځای ولګي نو واپس دا سټیپ راځي.
3 به 3 سره ختم شي نو دې نه به راشي 1 نو 1 پلس ماینس square root 6 whole divided by 3 نو د x دوه سولوشنز رااله 1 plus minus square root 6 divided by 3 نو که دا دواړه سولوشن 1 plus square root 6 divided by 3 او 1 minus square root 6 divided by 3 دا دواړه که زه په سیټ کې بند کړم دا به شي دې ته بیا وایو سولوشن سیټ دا و په کوېسچن نمبر 3 کې پارت 4